السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي ماشای نن دوشنبه د 1412 مریض کال د دلوی د میاشتې درویشتمه چې د 2023 میلادي کال د فبرورۍ د میاشتې 12 نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. افغان او ازبکستانی پلاو پر سرحدی مسائلو او دو اړخیزو همکاریو خبرې وکړې. د ملي دفاع وزارت وایي د دغه وزارت یو پلاوی د ازبکستان هیواد د سرحدونو له عمومي قمندان سره په صفري نقطه کې کتلي او دواړو لورو د سرحد اړوند ستونزو، دوه اړخیزو اړیکو او خپلمنځي همکاریو په اړه خبرې کړې دي. دغه څرګندونې د افغانستان ملي دفاع وزارت پر خپله اکس پاڼه کړې دي. ملي دفاع وزارت لیکلي چې دغه وزارت د 209 الفتح کلي وردو قمندان ملا رحمت الله محمد یو پلای په مشرۍ د ازبکستان هیواد د سرحدونو له عمومي قمندان حسنوف سلیم جان او مل پلاوي سره د ازبکستان هیواد په صفري نقطه کې وکتل. سرچینې لیکلي چې د 209 الفتح کلي وردو قمندان د سرحد اړوند ستونزې او مشکلات له مقابل لوري سره شریک کړل. د ملي دفاع وزارت د معلوماتو له مخې په ورته مهال دواړو لورو د دواړو ګاونډیو هیوادونو پر دوه اړخیزو اړیکو، خپلمنځي همکارۍ او تفاهم باندې ټینګار وکړ. ملا برادر وایي له افغانستان سره د اقلیمي بدلون له امله د اوښت زیان په بدل کې هیڅ ډول همکاري نه ده شوې. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال د روسیې د ولسمشر له سلاکار سره په لیدنه کې ویلي افغانستان په نړۍ کې د هغو هیوادونو له ډلې دی چې د اقلیمي بدلون له امله ورته ډیر زیان رسیدلی او د دغه زیان په بدل کې ورسره هیڅ ډول همکاري نه ده شوې. د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت په خبر پاڼه کې راغلي چې د رئیس الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر د روسیې د ولسمشر له سلاکار او د اقلیم برخه کې د ولسمشر له ځانګړي استازي روسالن عادلګریف سره وکتل. سرچینې لیکلي چې په دغه لیدنه کې دواړو لورو پر دوه اړخیزو اقتصادي او سوداګریزو همکاریو په افغانستان کې د روسیې پانګوالو پر پانګونې، د اقلیمی بدلون برخه کې پر ګډې همکارۍ او د افغانستان او روسیې ترمنځ د سیاسي اړیکو پر پراخوالي خبرې وشوې. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر په دغه لیدنه کې ویلي چې افغانستان او روسیه ښې سیاسي اقتصادي اړیکې لري او دواړه لوري باید په ګډه د یادو اړیکو پراخېدو لپاره هڅې وکړي او چاته اجازه ورنه کړي چې دغو اړیکو ته زیان ورسوي. هغې ویلي چې اوسمهال په افغانستان کې د امنیت په ټینګه سره تر بل هر وخت د پانګونې لپاره ښه زمینه برابره شوې او روسي پانګوال کولی شي دلته په بیلابیلو برخو کې پانګونه وکړي. خبر پاڼه کې راغلي چې ملا برادر د اقلیمي بدلون په نړیوالو غونډو کې د افغانستان د استازي پر حضور ټینګار وکړ او زیاته کړه چې افغانستان په نړۍ کې د هغو هیوادونو له جملې څخه دی چې د اقلیمي بدلون له امله ورته ډیر زیان رسیدلی او د دغه زیان په بدل کې ورسره هیڅ ډول همکاري نه ده شوې. د روسیې د ولسمشر سلاکار روسلان عادلګریف هم ویلي چې د افغانستان د وروستیو پرمختګونو رښتینی انځور به د روسیې له حکومت او خلکو سره شریک کړي. هغه زیاته کړې په افغانستان کې د بشپړ امنیت په راتلو سره ډیر روسی پانګوال چمتو دي چې دلته په مختلفو برخو کې پانګونه وکړي. ملا حمدالله فطرت د اسلامي امارت مرستیال ویان په توګه وټاکل شو. ملا حمدالله فطرت د اسلامي امارت مرستیال ویان په توګه ګمارل شوی. دغه څرګندونې د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد پر خپله اکس پاڼه کړې دي. هغه لیکلي چې فطرت د اسلامي امارت د مشرتابه د لارښوونې په اساس د مرستیال ویان ټاکل شوی دی. ملا حمدالله فطرت تر دې مخکې د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت د ویان په توګه دنده ترسره کوله. عزیزی وایي د قزاقستان له سفیر سره افغانستان کې د ډیجیټلي حکومتوالۍ برخه کې د دغه هیواد د همکارۍ په اړه غږېدلی. د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر کابل کې میش د قزاقستان له سفیر سره په لیدنه کې افغانستان کې د ډیجیټلي حکومتوالۍ د هیواد د قانونو برخه کې
د پانګونی او نورو برخو کې دغه هیواد د مرستو په اړه خبرې وکړې. د صنعت او سوداګرۍ وزارت پر اکسپانه د پیغام خپرولو له لارې د دغه وزارت د سرپرست نورالدین عزیزی او کابل کې میشت د قزاقستان سفیر علیم خان یسین ګلدف د لیدنې خبر ورکړی دی. سرچینې لیکلي چې دواړو لورو کابل ته د قزاقستان د رسمي هیئت او خصوصي سکتور د سفر افغانستان کې د ډیجیټلي حکومتوالۍ برخه کې د دغه هیواد د مرستو د قانونونو په برخه کې پانګونې تورغونډۍ سپین بولدک ترانزیټي لارې فعالول او په ځانګړې توګه د دې لارې د اوسپنې پټلۍ برخه کې د پانګونې په اړه خبرې وکړې. دا په داسې حال کې ده چې پرون نورالدین عزیزی کابل کې د روسیې د ولسمشر له سلاحکار روسلان ایدلګریب سره ولیدل. په یاد لیدنه کې هم د سوداګریزو ویزو صادرولو په برخه کې د اسانتیاو د اسلامي نړۍ او روسیې په 15 اقتصادي نړیوال فورم کې د افغانستان بلنې او ګډون په اړه خبرې وشوې. د کندی کې ځینې کاروانګر د محصولاتو ساتلو لپاره د معیاري سړو خونو له نشتوالي شکایت کوي. د دایکندي یو شمیر کاروانګر د کچالو محصولاتو زیرمه کولو لپاره د سړو خونو له نشتوالي شکایت کوي او وایي چې دغه محصول یوه برخه له پلور مخکې خرابیږي. هغوی وایي د دایکندي په ټولو سیمو کې کچالو کرل کیږي او حاصلات یې راټولیږي خو د خرڅلاو مناسب بازار نه لري او دغه راز د سړو خونو نشتوالي له امله ساتل کیږي هم نه. د دایکندي بل بزګر محمد اکبر وایي هر کال ډیر کچالو کری خو ساتل کیږي نه، ډیری مهال د ژمي په نیمایي کې خرابیږي. هغه زیاته کړه موږ ډیر کچالو کرو، ځینې کلونه یې ګاونډیان رانه اخلي چې ښه وي، زموږ زحمت جبرانیږي. خو سږ کال مې چې شاوخوا 1500 منه کچالو ترلاسه کړي، 100 منه یې خرڅ شول او نورې پاتې دي. اوس هغه نه ساتل کیږي او ډیره برخه یې خراب شوي دي. هغه زیاته کړه چې کچالو یو ښه کرنیز محصول دی ځکه ډیر حاصل ورکوي، خو د کال په لومړیو کې سم نه پلورل کیږي، یوازې د کال وروستیو کې بیا څو برابره لوړیږي. هغه څرګنده کړه هغه وخت د کچالو بیا لوړیږي چې نور د خلکو تولیدي کچالو له منځه لاړ شي او هټۍ والي له نورو ولایتونو راوړي. او د ټولګي وروستی راپور دا چې چارواکي وایي د افغانستان بانکي سکتور له بهرني وضعیته وتلی او د پرمختګ پر لور روان دی. د اسلامي امارات چارواکي د بانکونو ټول سهم لرونکو ته د ستونزو په هواري کې د همکارۍ ډاډ ورکولو تر څنګ وایي چې د افغانستان بانکي سکتور له بحراني وضعیته وتلی او د پرمختګ په لور روان دی. دغه څرګندونې د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال د افغانستان بانک رئیس او د مالیې سرپرست وزیر نن په کابل کې د اقتصادي عالي شورا د مالی ثبات کمیټې او مجوزو بانکونو سهمدارانو په جوړه شوې غونډه کې وکړې. د افغانستان بانک سرپرست رئیس هدایت الله بدری یادې غونډې ته په وینا کې وویل چې دغه غونډه د افغانستان په بانکي سکتور کې د موجوده ستونزو ارزولو او هغو ته د حل لارو چارو موندلو په موخه جوړه کړې ده. هغه زیاته کړه د افغانستان بانک د معقولو پولي سیاستونو په پلي کولو سره توانېدلی چې د بانکي سکتور ثبات او د افغانۍ ارزښت په ښه ډول وساتي او د غراض انفلاسیون او نرخ کنټرول کړي. بده په وینا دا مهال د افغانستان بانکي سکتور له بحراني وضعیته وتلی او د پرمختګ په لور روان دی. نوموړي زیاته کړه چې په تېرو څه باندې 2 کلونو کې د افغانستان بانک وتوانېده چې د اسلامي بانکدارۍ برخه کې اغېزناک ګامونه پورته کړي او په وینا یې غواړي د افغانستان ټول مالي او بانکي سکتور ورو ورو په اسلامي او شرعي اصولو برابر کړي. د غراز ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال مولا عبدالغنی برادر په یاد غونډه کې وویل چې بانکي سکتور د افغانستان په رغونه او پرمختګ کې ځانګړی ورول لري.